دای دې استعمال کې چاندې دا استعمال کې ها دا خدای سو کټګور دا خو لکه داغه چې تا کای دال پراته دی یا دا سړ روټای دا وړی نشتا ها وړ نشته کنه دا ما په خیال درې مسالې او د مالګې نه علاوه خو ما په دې کور کې بلې کچن کې سر نه لیدل دا دوی څنګه جون په ساتي لري نو مز به لګ لګ او ها لګ لګ خو نه سازې نه راځي کنه نو مز دا زستو به هم دا بجلی او کرښته په کور کې به نشته ځکه چې د سکرو د ایسری مې ولیده نو ما وایي چې څنګه لکه ایسری اوس هم دا استعمالېږي دا د ډېر هغه بهرحال مونږ خو دغه د کور اسباب دی خو رد ها بلستان تلای دې کمره کې سملایا ها پورې جمع دلته او ها نه دا خدا سوري موري بیا دلته یخنی نه یخنی ها مو خولي دلته کې هغه چا روټای پرته دا اسی لک شاندال دی پا داگه که غوڑی ختم دی یو سی زینو لس بیا نیم گڑی وقتا دا غستیر شو مو مکاتی چیز سرسای دا برا سینو دا خون چادو را سخن اپرو و دا خلالو جامو که دیختر تی بی دین گوری بس خپکی جوار دی کنی تو کپرو تا بوی بیزارو تا بوی وڑو گاڑو مار دی تا بوی جوار خپکی بسی پاک کشن تا ساسان ته شختارم ته شو پلا غره دې سم نه شو نه ساسای ته شو کې نه راځه تاسو ته راځي چې واسه ته شو Vale سنم دې ابو زرا څنګه چوم کې سبق وي ها سه کار زه خبر څنګه ښه ٹھیک ٹھاک کم سکول ته دې نوخه کاکا ټلیفون کړی وای راشه وای بزر دلی وای حالات خنه دی بچو خوراک سکا کمزوری دی د سکول کاپی لگی یا کپڑے لگی یا پیسارو نه لگی نه مور سره پیسې نه رښتیا ها تکلیف کور کی پیسو تکلیف بچو کور کی دلته کنه تمه فاته